کومه مسله چې راتله هغه مسله حل شوه. اوس پته نه لګي چې دلته کې ما کامه مس کړې وه، هغه مسله د دې د لاسه راتله، دلته کې مې یو کامه مس کړې وه. ټیک شوه. نو ټوله مسله دې د لاسه راتله او دا ویریبل ما ورته پاس کړل. اوس برابر دي د ویریبلز دا نومونه چې کوم دا هم ما زما خیال دی غلط لیکلي و که څه. ټیک ده. نو چې کله دې کې انزرشن کېږي نو څه ایرر به نه راکوي. دا په چې کله ریکارډ انسرټ شي که نه دلته بیا به د هغې نه پس مونږ ګورو دا به بل پیج ته مونږ ډایورټ کوو، بل پیج ته به لیږو. چې کله دلته ریکارډ سکسسفولي انسرټ شي که نه نو بیا به مونږ دلته کې په سیشن کې یو بل دغه واخلو ویریبل او هغه به شي چې سیشن او دلته کې به واخلو چې ایډ گیم سکسس. ټیک شوه. او په دې کې بل کې څه ویلیو واخلو ویریبل کې گیم ایډډ سکسس SUCCESS فولي داسې دی کس آی تھنک دا به دې ته ایډ شي. ټیک ده. او اوس په راشو په گیمز کې دا به دلته کې ډسپلی کوم میسج چې دا گیم چې دی دا سکسسفولي ایډ شو. د هغې لپاره به داسې کار وکړو دا کم اف سیټ چې دی دا یو پیر به ډوپلیکیټ کړو او په دې کې به لږ چینجز وکړو. دلته کې به دې ته ولیکو چې دلته کې به ولیکو game add game success message. ټیک شو. او دلته کې به دې ته ولیکو چې add game error message چې پته لګي. اوس په دې کې دا به سکسس کو SUCCESS سکسس پشي دا. ټیک ده. او د ایرر په ځای باندې بدل کې شي چې SUCCESS سکسس دا به هم سکسس شي دا به هم سکسس شي. اوس که دا به سکسس شي او د دې نه پس به موږ دا پیج بیا ریډایرکټ هم کړو. نو داسې کار به وکړو چې دا به د دې ځای نه کاپي کړو او دا به دلته کې راولو. ټیک شوه. دا پیج به ریډایرکټ هم شي. اوس به موږ راشو دې پیج ته یو پیر به ټرای وکړو ریزلټ به ورته ایډ کړو چې څه وایي. ایډ گیم مې کلیک کړو. گیم به شي چې فوټبال او ډیټ به یې سلیکټ کړم په 12 تاریخ په 11:30 بجې سهار او ګراوند چې به یې شي او به شي SAIDU سیدو ګراوند او دا به زه کنفرم کلیک کړم. نو گیم ایډټ سکسسفولي او دا ایرر په ځای باندې به زه دا سکسس کړم دا برابر شي. که دا ډیټابیس زه ریفریش کړم دلته کې پکې فوټبال په 12 تاریخ په 11:30 بجې په سیدو ګراوند کې وي. ټیک شوه. نو دا صحیح شو. اوس به زه صرف یو کار دلته کې وکړم چې په دې کې به دلته کې دا ټیکسټ چې دی دا به ایډیټ کړم. ټیکسټ کوم ځای و ایرر چې ورته لیکلی دی ایرر دا به زه کوم سکسس SUCCESS. نو گیم ایډینګ چې دی هغه سکسسفل شو. اوس دا گیم ایډینګ نه پس په بیا موږ نیکسټ دغه کوو. دلته کې دا کوم گیمز چې دي دا دلته کې سټیټیک ډیټا ډسپلی کېږي که نه. د دې په ځای باندې به زه دلته کې ډاینامیک ډیټا ډسپلی کوم چې کله یو کس ایډیټ باندې کلیک کوي نو دا کومه ډیټا چې دا هغه به ډاینامیکلی جنریټ کېږي هغه به دلته کې راځي.